درې نه را روانو منو زه لارای کې مخ کې سیټ کې ناست نو د متنو سره لارای ودرې دا وی چې اجو ملک زوی ورته आवाज وکړ چې کلندرا مخ کې سیټ وزګار کا دمه در سپیرا وسته ونه هغه کې نو لپکی نو کلندر اوس ماتم ګوري او هغه ملک زوی تم ګوري ویل مخ کې سیټ نه دی وزګار ویل کوس کته دا څوک دی زموږ غلې ما ډرایور ما ته ګوري او د ملک زوی که خدای پاک یو ملک پاتې نکي مال ورته چې دی خوراش چې ملک زوی دا سلاره طرف تراغه ماته دا سو کتنو ویجی دا زنانه د مخ کې سیټ ما دا خو زنانه نه دا خو شاملات تا دا زنانه ده کستا موری ستا غوري ستا خزي خو زه به ورته سیټ پرېدم راځه پې کېنوه او کدا پنځله که خلکو بیګام کتلی نو راوله په دا منځ کې د سړو کېنوه چې دام خوشحاله شي او دا سړي مو خوشحاله شي خیر رستوی چې کېنوله نو ده ورپسې خړ خړ کته نو ما لارۍ والا ته مالو دراو چې وې درو له مال هلکه خبره وره هغه رامنډه که چې ګینې سیټ ورته پرېږدي مالته خو یې ککړه کو نه پرېښوې خوار شي دا در نه روانه شو شرمېدلو بې غیرته د ذلیل بچو که مسلو کمیناو داسې خپلې ښځې نه هم چېرته ډولۍ ډولۍ شوي دي هغه ښځې درته سپی ښکاري چې کومې په کورونو کې ناستې دي او ستاسو حیا او عزت ساتي د دې قوم مزاج دا دی لکه یو سړی و پخوا به دا اینده وې په دې بازار کې داسې ګرځېدې لکه اوس دا مسلمانانې چې ګرځي داسې به پخوا اینده وې ګرځېدې نو یو سړي په هغه اینده وې داسې په دې ځای چونډه یې ولګوله او منډې کړې جومات کې په مانځه ودرېده نو آئندہ ولاړو یو سپائی ته وې چې او سامنے جڑا آدمی کھلوتا ہے اس نے منی چونڈی پری ہے نو سپائی ورته وې هغه آئندہ وې ته چې او ته نماز پڑھ دے وې چې بڑا وڈا جوانا مر گئے ایک کام بھی کر دیتے وہ بھی کر دے رنا نو چونڈیاں بھی مار دے تے نمازاں بھی پڑھ دے نو خپه نشئ تاسو دواړې غاړې وهئ هسې دا دې پورې درته یم د په شکال چې ډخانو ټغېږئ ما چې دا نیچي ولې نه نیچي غوبې دې نیسي که نه زه چې جیل ته لاړ شم قسم په خدای دی چې ما مزي وي د جیل خلک الواګانې پخوي او راوړي دا دغه نه دي دا قیدیان نه نه قیدیان ای په پاری پور کې الواګانې په خولي مال به راوړي او په کوواټ کې باغی الواګانې په خولي مال زه خو جیل زه چې چرته يم په مزه کې که دوزخ ته امام تاسو د خدای را سره کې په مزه کې به دیخوا وګورئ جیل تل کې مې تقریر وکړو او دا مې وویل چې واورئ د پاکستان حکمران طبقه د جشن پاکستان په شپه باندې د صدر په کلب کې بربند ګډي او داسې ګډېږي چې د ښځو پرتوګونه یو بل سره بدل شي د صدر کلب مې ویلی د غیبی ملائکو لیکل چې صدر کلب نے صدر ہاؤس جوڑ چې صدر هاوس جوړ کو نو توهین صدر شو نو دفصول مارشل الله کې زونی وما دا د یحیی خان په وخت چې وینم کوارټ جیل کې وما چې بیا مارشل الله عدالت ته پیش کوم یو تاده سي چل کړي مالما خدا نه دی
صدر هاوس معنا د صدر کور کې پاگل او بربند ډانس کیږي ما دا نه دی ویلي ما کلب یاد کړی وی چې دا د بزرګانو لیکلي دا څلور واړه بزرګان را سره پی او یو را سره مجسټریټ هم پیش ما ته وګورئ ما ته مال بچیا تاسو په چا وړېدلي دي ماشاءالله عدالت تماوي چې دا څلور واړه دروغ وي وی کلمه دې رکړه مال د دوی پښتنو مزاج د کلمې په دروغه کې د دوی عادت وی چې پھر کیا کرو مال بار نه درې کانی روغواړه په درې کانی دی له طلاق ورواچوا چې دا لفظ د ویلې چې کانی بار نه روغخته سی ډی والا وی چې مولانا صاحب لګ زما پانسی کولو لم خبره جوړه کړي چې تاسو نه طلاقیان خو جوړ کم امیجر ورته وی چې یہ مولانا صاحب جو کہتے ہیں تم ویسے کرو بس پندرے کہانی میں واچول پر سلورو واڑو مجسٹریٹ نمبر رہا ہے ما تیل ما خو نوے وعدہ کڑے دے مال چنوے طلاقی سے خبر داغا میں ورواچول माता मार्शल्ला अदालत हुई थी अभी माला जो के चाहो करो तुम्हारा हूं जो के चाहो कैद हो या जुर्माना हो जो आपकी जी में आए सलोर जर रुपए जुर्म कम और पमेजबान दे सलोर जर रुपए वागस्ते और ब्यारानात कड़ाई हुई थी तो खबर पोएगी چاته ویلې شي په دې منبر درتار څه ویلې شم کدی لارې تشم بیا د تطرخه خبرم نه کوي چاته بچو کڅو پکور کې ګډيږي وای بستا څه کار دی مونږ سره یو سیږي خړا لعين هغه ته وي خړا لعين ناغه چې خزه بوډه دا پټګډګي نشي سورول نو لوري سوره کوي الګا دا څه کوي بچي ہے یہ بچی غټه میخه یو بچی داغه شرمېدلې قوم ګران او محترم اوریدونکو د مولانا محمد امیر بجلیګر صاحب د اول او دویم نمبر ترسکونو مثالونو نه بعد دا دریم نمبر کې 60 تاسو اوري دا به تاسو ته پیښور ښار کې بیرون کچره گیټ اشرف روډ سره فقیر خان ناصر خان کې 60 هاوس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاويږي د دین علاوه د هر قسم دینی تقریرونو ناتونو تلاوتونو کې 60 به هم تاسو ته د دې دکان نه ترلاسه کیدی شي ټلیفون نمبر دی 252912 سپیشل فرمایش د حاجی عزیز خان اجمه منس کې مې مالکه کز جیل تلاړه مې یو आवाज کوي بالکل مونږ د پسی مال آرام کې استاد د جمعات کې چې څومره ناسي په ایمان وای کزه بوت نمبر پسې براشي مړه په دې قبر شکرې نه نه ما پسې خدای ته ګورې مرزي او زوم نظم زکا ما حضرت وی چې څوک معبودی داغه جنازه بیا زکو مالدار راغی زو د چرګي چرګانم ته تاسو کوم او غریب راغی السلام علیکم مولانا صاحب خیر جی ډیر خیر نور الحمدلله پدې به مونږه جنت غریب راغی اختر دې مبارک شه خلک چې غاړي وزي که خیال وکینو هلکه دا چلم دغه یو مخداس بیا داس بیا داس بیا داس مالا رب دې خپل لراوځي غریبانو دې خدای دې خو بس اډو عقل پکې نشته هلکه خدا سي غاړه ورکاو بازار لاس ملا داس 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 غټراغه السلام علیکم په دې خار کې تاسو د زمارونه بازي وګورئ چې دا څه سره وګورئ کنه السلام علیکم دا څه به ورته لکه د ټپوس وزره او پړه پای
هغه له شان صحابه بیان زم چې د جمعات کې ناس دي اوس ما سره یو خور وې د وبو چغلوک ټول مې پیچت او په دې اٹک سین کې وره زئی او بیا مان در ټوپ کړی وې چې زئی رخصه چاډو خلاصې زما بجلیګر کې د جمعې مونږ کول نوالتا هغه فوجي زیاده نو یو اس بي او پکې راغلی هغه چې دلته د جمعې مونږ بند کې خلک ډیر راځي جګړه شو ماته دا تاسو غوندې خلک وایي چې مونږ در سره یو بالکل لکه اوس تاسو ته الکه تاسو چا سره ټول د جمعات کې چناسي نه تاسو ټول وایي تاسو لا سجد کې چې ما سره څوک نعره تکبیر او ګورئ کزه جیل ته لاړم بیا به څه چلته ما ته پته زه سوزل جیل ته تلم یو را پسې نه ما ته یو ملنګ یو کور ته ودرېد خیر راوړئ خدای مو بخا ویل نه دا پاتې ویل دا کور ما ته وړاندې معلوم ما چرې په پردي ایمان توره نه ده کړې خپل ایمان دې راکې خدای پیدا کړ اوس هغه رؤیت هلال والا ګوره میاشت الا ګوري چې دوی ته په دې سپېږمو کې ورننه وي زکا چې د کراچۍ په پلازي کې خو میاش دننه نه ځي او دی خوا وګورئ میاش ګوري څوک اوږي تږي نهر بربند معززین میاش نګوري بنگلو والا میاش نګوري بنگلې د وی سی آر ډي پی هغه میاش نګوري د وی سی آر ډرامو کتو والا میاش نګوري میاش تا تاسو مونږ غوندې خوار سپیره اوږي او تږي نهاري ګوري ٹھیک شو بیا خوار چې میاشت وګوري داغه بیا رسېږي کیږي پلازې کراچۍ ته داغه شهادت څوک اوري ته خو نوتیا کې دغه څوکۍ ته ورشه تانیدار ته چې جی ما میاش کتلې ده دا دلته چې ناست جی ما میاش کتل ها شیخ غریبو یریږي چې جوړ څه دې کتلې دا څه ده کنه دا شیخ غریب منډه کې چې اوس مې الټاونه نیسي خبیا کم چې د دوی تالی سکتی ناغه بیا وایي چې مونږ ہر حال میں حق بات کہیں گے ممبر نہ صحیح برسردار کہیں گے ہر حال میں حق بات کہیں گے ممبر نہ صحیح برسردار کہیں گے مونږه شهادت ہے کلمو کې ورته چاړو منډم او ګراس والا ورکم چې سبا روزه ده سبا اختر ده الحمدلله څومره زمونږ د صوبه سرحد دنیا چې ده 80% 90% مونږ سره اخترم کوي روزه ٹھیک شد ګراس ورکم دوی څه وایي دا یو څو شرپسند ملیان دی حکومت له مشکلات پیدا کوي یو څو شرپسند دي هغه ته مې چې یو ستن واله سمېږي نه چې ټول رازونه دې کولاو نه سمېږي ول توبه عزیزانو تاسو پولیس نه شکایت مکوئ ځان ته وګورئ د خپل ګریوان کې دا تاسو سال جوړ کړی دی 24 घंटे غل په سر تپای کنه تپای
په واده کې وګوره تاسو سال جوړ کړی هغه ډزې دا کلاشن کوپونه نن چې حکومت مهرباني کړې ده ارده شاخه تا خایز ویلې کلاشن کوپ ورکړي نو واده کې برامه ده د بالا مړې په څیر چا به شلخه تماچ ګړې پیدا کړي تاسو سال جوړ کړی په مړي کې جواری څوک کوي هلته جنازه پراته یو دلته جواری کیږي وی خنځر ته د خپل گریوان کې وګورئ عذاب سغونډس کې نه دي چې د پاس نه راوريږي غونډس کې نه دي سچ در سره کیږي پتا کې په خپل ځان خو شریعت راولا په خپل کور خو شریعت راولا په خپل خزه او لور خو شریعت راولا دا خوکا اوس دا خبره چې زه کوم د قوم زماف نکړم د قوم زماف نکړم دا قوم قرآن خوري چې د بجلیګر مولا په کور کې وی سی آر دی قرآن وې دا قرآن دی اور میګ مات کا خدای دې تبا ما خو د وی سی آر تر اوسه پورې شکل هم نه لري د لجلا څه بلا ده شکل قرآن خوري چې د بجلیګر مولا کور کې ټلویزیون دی که زما کور کې ټي وي یا وی سی آر رانه وته نو بیا دې زما په اومه پیړۍ لعنتی چې زه به دې قوم ته بیا تقریرونه کوم تاسو خیال راکړئ بیا دې قوم زه معاف نه کړم قرآنونه یې وخوړه په دفترو کې چې مولانا صاحب لور کالج کې سبق وځي زما لونه دا بالا مړی خلکو ته پته ده دې کوڅه کې پیدا شوي دي او دلته لوی شوي دي الحمدلله کالج خو څه کوي چې پیلی او دویم جمعات امرانه په سکول کې نه دی دا ستاسو چیلای چې زی او راځي کړه کله دا چلتي کله دا چلتي کله دا بز پریدم نه پریدم بم نه چې زما دا جبه په دې خله کې ګرځي او ما تاسو پرې خوینو زبم د سړی زوی نه دا ماته چې څومره ناشتي په ایمان کې په دې پويږي په دې اړه پويږي نه چې دا بیت المقدس څه ته وي او قبله اول څه ته وي او خدای خبر پته نه لګي چرته جمعات بینو دا یو دا خدای قمقل وای مالکت نیت چې په موږ کې تړي محکم خوا کې و امام ستانیت چا پسی و امام پسی و د امام نیت چا پسی و محراب پسی و د محراب نیت چا پسی و مکی مدینه پسی د مکی مدینه چت نیت چا پسی خدای پسی دا قمقل تاسو وای په ایمان چې دا سمره دی جلسه کې ناشتي خپکیږي ما که خپشي تاسو خپشي لکه زما پلار چې خپتلې دی قبر ته هو بس برافات ته الوعده او کیر دی او شربت ته او اخرى او سټاو لاس چتکو د خزو کار دی ویلا په بدیره باندې ارواګانې ناشتي دي لاس چتکې چې دا والی او یويس په بنیره لا الواګانې الواده کرا ارواګانې کمزې کینی خدای هم سټاو بس روح دو زایدی یا علیین دی یا سجین دی لاړو بیا بنیرو ته نه راځي دا هغه قمقل دی لکه ماته یو ورځ د شب قدر شپه خلق خیراتونه کوي یو راغه ماته وی چې راج کې پکانا بکاره مولوی صاحب صدر के जब बिजलीगर के इमाम माल सारे मैता पीछे हलवे आया हुसन ते उन्होंने मुंह फिके हुसन ना तो इंज करके एक शेर गोश्त लेके ते उन्हों खूब टमाटर ते सब्ज मिर्चा विच बाग दे भुन के ते लिया कि तेरे मुर्दियां दे मुंह जड़ा सलूट हो अगर इश्तिया बेगाला डोंगा डा करोड़ सार माना तपोस के मौली साहब राती हो गोश्त कुछ अच्छा है माल गोश्त नु तो छोड़ क्यों तेरे नु मैंने ख्वाब ही देखा बड़ा खुश है कह कितने दिन से मैं हलवे खाना मुंह बड़ा फिका है आज तने बड़ी मेहरबानी
دا قوم تر اوسه پورې دام نه دی پوی، نه ښځې پوی دی او نه سړی پوی. یو پادری سوال وکړ په یو مولا، زتا سرلاندې او خپې پاس ځوړندوم او درته وایم چې خدای شته که نشته، ته وګوره چې ته وایې چې شته که نشته. یو تړک سره زه تا نه ټوله نشه وباسم که نه. دا په دې بازارونو کې دا کوم داسې داسې ګرځي که نه، دا د یو تړک دی. خو چې تړک شي په دې غوږت څو شوی نو دی سمزا کمکل بچیا کوک کوک ولی زی. تاله د سړیتوب چل نه درځي. ما ستاسو ایمان لیدلی نه دی د سن 65 په بمبارۍ کې. اوے تو کدھر گیا ہے؟ جی میں سواد گیا ہے. کیوں؟ وہ چاٹیاں وستیاں بیڑا تباہ ہوئے جو خڑم بوندے تے ساری دنیا نو تباہ کر. ما تاسو پیژنم نا په دې خبره پوهیږئ. دوی سره یو سٹیمپ دی چې قابل اعتراض تقریر کرنے سے کیس درج کر کے تفتیش شروع ہو گئی. کس چیز کی تفتیش؟ بجلیگر ملا قابل اعتراض کر میں نے کری قابل اعتراض تقریر ما حسن دی ویلی. وہ قابل اعتراض خبره کوم نه. زه خو ډاکټر یم، ما سره ګوړه او چینی نشته، کونینو ستنده. هر څوک چې راځي وهم به هم ورته په کوناټي کې لاس کې درد کوي. قابل اعتراض خو زه یم نه، زه ډاکټر یم. په ما که څوک اعتراض وکړي چې ستندې ولې دې سړي ته وله، دا به بېوقوفي ای به که نه وي. وایي په ډاکټر څنګه اعتراض کوي؟ بیړه دې غر کړه، بې ستړي نه جوړېږي نه. زمونږ د ښځې کیسه چې درته وکړه، ایرلې چې بیرلې چې والا یو ورځ ښار ته راتله مونږ کور ته، نو په سپینه تاڼه باندې د کسټم والاو چیکینګ و. که د خیال کړی په دې روډونو باندې دا پولیس هم ولاړي او کسټم والا هم ولاړي او اوسله ولاړي، تاسو ته پته ده ایرلې چې بیرلې چې لا ولاړي. چې څوک پیزي هغې ته داسې کوي. ما او تا غوندې چې پیور شي قانون دې لاس کې واغ نو هغې ښځې هم ځان سره کسټمڼې برتي کړي دي. ښځې اوس خو مبارک هم شه، د ښځو پولس هم جوړېږي، د ښځو پولس. ما وی چې که تاسو چېرته زړې مړې وي که نه، نو میرزاګڼې برتي کوي. وای شي ځکه میرزاګڼه ښځه زړه په کار ده، هلکه تجربه کار او ځوانې به په سپایي توپ کې برتي کوي، د ښځو پولس جوړي. نو د کسټم کې ښځې وي، لارۍ ته راوختې نو په خلکو یې داسې لاسونه وال چې څه خو ورسره شته نه. نو دا زمونږ دا خپله بوډۍ چې ده، نو دې ته چې بچې دا نور چې دام کې لږ په مام یو چوف وکړه. هغې ورته چې دا جوړ میاګڼه ده دم اچوي، چې دا نور چې دم کې نو په مام یو چوف وکړه. کسټمڼه په خندا شوې ده، لارۍ نه یې منډه کړې ده چې دا څه قمقله پکې ناسته. دا ستا ملک دی، دا ستا وطن. دا د کوچیانو کار دی. یو کوچی بل کوچي ته وایي چې فتح خان وروره، هغه وایي چې ها، چې کعبه دې خدای بخلی وي نو اوس به ورته ناست وي. جمع یو سخته یخني وه، سخته یخني وه، نو دوی ورته ګرمېده. چې ورته ګرمېده نو دوی دا خیال کړی چې جوړ دا د مرګ نه وروستو به په قبر کې هم اور خو نو ځکه چې یخني ده ډېره. چې فتح خان وروره وایي چې ها، وی کعبه دې خدای بخلی وي نو اوس به ورته ناست وي، ګرمېږي به. هغه چې ګینې دا اور به هلته وي. او دا هغه بېوقوف قوم دی، بدبخت کمبخت، چې دوی دا زیارت ډالۍ څه مطلب دی، د زیارت عرس څه مطلب دی. دلته دا زمونږ یو زیارت دی، دغه کال کې چې عرس کېږي، دا زمونږ د بالا ماڼۍ دا لپنګانې کوي. نو یو شپه یې د نکریزو وي او ښځې راشي صاحبه شمې ممې په دغه کې لګولي او ورشي او بابا ته وروسته په قبر په دې خپو باندې نکریزې وتپي، وایي دا د بابا نکریزې او دا تاسو او ما غوندې سنډاګان ورسره وي. خفه نه شئ،
یو سړی مونځ نه کولو ښځې په زور راواستولو جومات کې موچی وچیچلو نو چې کور ته لاړو ښځې پسې کوتک راواغستو چې ما تا ته ویلي چې دا جومات په ما راست نه دی او دا مونځ تندی مې ورته ایښی نه و چې موچی وخوړم. نو عزیزانو عرض مې دا و چې دا مونځونه وغیره زمونږ چې دي دا په مونږ راست نه دي ځکه د دې هغه بنیاد چې دی هغه مونږ پېژندلی نه دی. یو سړی او تاشې کولو کړتې گئی ما یعنی زه لرې ورکېږي ورک شي په سترګو مې بد لګي د ده بیړي غر کشه چې دا جلسه یې کړې تاش کوي چې تاش کوي نو غواګانې پردي پټي ته ور روانې شوې نو دې تاش داسې کوي او یا خدای راوړه یا خدای راوړه یا خدای راوړه یا خدای راوړه نو یو خان نوکر لېږلی او دې کلي ته سکار پسې نوکر یې واپس را منډې کړي خان ورته لا کار دی وکړه ویلې نه ویلې ولې ویل دا کلي خو داسې ظالمان خلکو چې په خدای غواګانې سرولې ویل ما وی چې خدای خبر چې په ما به څه کوي راشه تخته نو مونږ وایو چې یا خدای امریکا تباه کړي یا خدای امریکنیان مونږ ممبران کوو یا که نه کوو امریکنیانو له ووټ ورکوو امریکنیانو له حکومت ورکوو کوو یا که نه کوو مونږ به خدای پاک چې مونږ په اوس ته ماته وایه په ایمان چې زه د سړي په ځای خر راولم او لور ورته نکاح کوم نو دا ګناه د خر ده که زما ده نو مونږ چې خپل نکاح خر سره په خپله وتړو نو د خر کار څه دی لتې وال نو بیا جاړی ولې تا سره د اسلام غم نشته د اسلام ته وایې سینماګانې په دې سینماګانو کې به سپي ګرځي که زمونږ نوجوان طبقه غیرت وکړي او د سړي زامن شي چې نظم سینماله په دې سینماګانو کې به سپي غول کوي که نه به کوي دا بیلیټ چې دی بیلیټ نن سبا هر یو د سور بچی چې راپاسي د بیلیټ دکانو باسي ټیک ده دې بیلیټونو باندې به دا د بیلیټ ډنډې به د بیلیټ مالکان په ځانو منډي خو که د قوم بچي اتفاق وکړي چې نه ورځو ویډیو گیم سرک ته به خلک راوغورځوي که د قوم بچي ووایي چې موږ نه ورځو میوزیک سنټر یې راشي ټول د سوټمارې زامن چې میندې د ورځې سوټې تپي پردی جامې وینځي دا هغه د پلشتې اولاد دا د سور بچي دا د سړي زامن نه دا د سوټمارې زامن مازیګر زه ګورم په بالا ماڼۍ کې یو وی سی آر په اوږه کړی او یو ټلویزیون په اوږه کړی چې ما ته وګوري داسې غوندې چلو او منډه وی او تېرېږي ټوله شپه مورې پردی سو وایي د مورې توره شړی لنګ او د لور کاسیر یې څومره درنګ دی دا د سوټمارې زامن ټوله شپه دا ګوري که دا د سوټمارې زامن قصد وکړي چې زمونږ مور څه کوي او دا مونږ څه کوو دا میوزیک سنټر یې به ټولې تباه شي که نه به شي آخر څه د سړي زامن خو تاسو هم شئ که حکومت خو داسې خدای راستي که راولئ چې درته اسلام راولي او دین راولي او مذهب خو سوچ هم مه کوئ بس یو ټکې اخري واورئ یو عاشق ته چا وایي چې بېقراره ډېر یو جي ډېر بېقراره ورته وی زړګي له ډاډ ورکه په خپله مدام به څوک ډاډه کوي ویشتلي زړونه زړګي له ډاډ ټول وایي تاسو ټول وایي خوله خوځوه خوار شي زړګي له ډاډ ورکه په خپله مدام به څوک ډاډه کوي ویشتلي زړونه نو دا خپل ځان په خپله ټیک کوي نه خدای راستی که حکومت ټیک کوي نه خدای راستی که مونږ ټیک کوو مونږ ځان له درته داسې په تاق کې ناست یو چې کله به درکې غټ سنډا غځي مونږ هم درته په سوړو کې تاسو وایئ چې تا پلار مړ شي او ماله راشي او ستا څومره کفن لګي زه څه وایم څلوېښت ګزه اوس ما نه تپوس وکړه